السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه دولت خان مریض تاسو په خدمت کې ور بیا حاضر یم. نن زموږ د مایکروسافت ورډ ریپرن مشتي ریویو ټیب ویلی نن مشتي ان شاء الله العزیز شپه یعنی دیرسم کلاس دی زموږ د مایکروسافت ورډ په دې کې نن مشتي پریویو ټیب باندې کار کوو. که چیرې تاسو زموږ په چینل باندې نوي یاست زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن چې زموږ ویډیو تر ټولو در مخه و تاسو ته در ورسیږي. ښه نن په دې کې ویو ټیب کې راځو پر پرنټ لی آوټ باندې. پرنټ لی آوټ بای ډیفالټ دی پر پرنټ لی آوټ پیج باندې، یعنی دا وخت پر دې سټیج پر دا ویو باندې ولاړ دی. که زه غواړم چې دا خپل ډاکومنټ په فل سکرین کې کوم فل سکرین ریډینګ موډ کې کوم زه د دې ځای څخه په ریډینګ موډ کې کولی شم. د دې ځای څخه تم مخته شاته تللی شي. دغه رنګه زه په دې کې یعنی فل سکرین موډ دی. د فول سکرین موډ چې دی د اسکیپ بټنه په کیبورډ کې هم ختمیږي او په دا کونج کې د کلوز بټنه ده په دې باندې هم ختمیږي. بل د زموږ سره ویب لی آوټ. ویب لی آوټ دا زموږ سره داسې په داسې انداز باندې دی لکه چیرې کوم نیټ ستا سره کوم د نیټ سورس دی د نیټ په انداز باندې که ته ویو کوې په هغه انداز باندې ویو کولی شي، او که چیرې زه د آوټلاین د کوم په هغه انداز باندې هم ویو کولی شي او د دې څخه دا کلوز که بل په ډراپ انداز باندې هم کولی شي. دا ته ډراپ انداز وایي. بای ډیفالټ دی پر پرنټ لی آوټ پر هغه پرنټ لی آوټ باندې د روا په هغه باندې بیسټ ویو دی. فل سکرین هم خلک یوزوي. دا دوه اکثره خلک یوزوي به نسبت در دا درو باندې. بل آپشن زموږ سره دی د رولرز دی. رولرز اوپټو ته وایي. دا څنګه چې دا کوم فوټي دی یعنی پیمایش دپاره چې موږ دې پیج شیان په دغه کې زموږ یعنی دا راښودنه کوي چې مثال دا پیج څو دی. یعنی رولرز که ته اون کول غواړې د دې ځای څخه دا اوس دا رولرز چې دی دا اون شولې. ته چې اون کې د دې کې یو هورزنټل رولر راځي او یو ورټیکل رولر راځي. ګوره دا رولرز چې دی دا یعنی زموږ سره اون شي. اوس دا ګوره دا رولرز دی. یو دا رولر یو دا رولر. رولر که ختمه د دې ځای څخه ختمیږي کې لګي په دغه ځای باندې. بل دی ګریډ لاینز. ګریډ لاینز چې دی دا کوم وخت ته د پیج ار پیج مثال د په دا پیج باندې یو داسې انداز باندې لکه دا په پرنټ کې راوځي نه. دا صرف تا ته هغه وخت کار درکوي که چیرې ته یو ډیزاینینګ مثال کوې. خو بهرحال ما ته یې ویلې دا سافټویر چې دی دا د ډیزاینینګ دپاره نه دی. که البته ته بیا هم یو څه کار کول غواړې خو ګریډ لاینز یې اون کولی شې د دې ځای څخه اف کولی شې. بل د زموږ سره نیویګیشن پین. نیویګیشن پین د دې ځای څخه موږ دی یعنې د ټول ډاکومنټ زموږ سره پیراګراف دی هر شی چې دی دې ځای څخه موږ دی د دې ځای څخه کتلی شو. ویډیوز د دې ځای څخه تللی شي یا هر څه چې د دې ځای څخه نیویګیشن آف کولی شي او د دې ځای څخه هم آف کېږي. دغه بعد زموږ سره د زوم آپشن دی. زوم آپشن داسې دی که چیرې د دې دغه یو شی یاد وساتئ. دغه چې کوم ویو دی دا په دې ځای کې هم دلته زموږ سره په ډاټا یعنې په سټیټس بار کې لاندې په کمپیوټر کې ګوره د دې ځای هم کېږي او د زوم آپشن د دې ځای څخه هم کېږي او د دې ځای څخه هم د زوم آپشن کېږي چې 200% کې پیج ورته کې دلته څو قسمه دي استعمال کې ته ته به خپله در ښکاره شي. که چیرې د دې څخه 200% څخه زیاته یې تراسه د دې ځای څخه پرسنټیج ورزیاتولی شي. دا یو دی. بای ډیفالټ چې دی 100% دی ته 100% ته کړ پر دغه ځای باندې کلیک کړ تا چې هر څو پیج کټ کړي هر څونه د زوم کړي د دې ځای څخه ته بلته په 100 باندې راځي. درېیمه طریقه دا ده چې ته په کیبورډ کې د کنټرول بټن ووه په دې باندې د ماوس چې کوم دا ګول وول په دا ټایر چې کې لګېدلی دی دغه چې دی دا کرسر ته دې ځای څخه زوم ان زوم آوټ کولی شي. بای ډیفالټ بیا په 100 باندې دی. دغه بعد که چیرې زه غواړم چې پر دا زما ته اوس فلحاله یو پیج ښکاره کېږي. زه غواړم دا یو پیج دی. زه غواړم دا 2 پیج ښکاره کړه. زه غواړم چې پیج ویډ ته ښکاره کړه چې څومره صفحه ده دا ما ته ډاکومنټ ته هونه راته غټ کړه. دا هم د زوم آپشن دی. بای ډیفالټ که 1 که 2 اور خلک چې دی هغه 100 باندې کار کوي. دغه بعد د نیو وینډو. د نیو وینډو مقصد دا دی که چیرې زه دا نیو وینډو اوپن کړم دا زما سره دغه فایل یو خبره ده په نیو وینډو کې اوپن شي. یعنې لکه اوس ګوره یو مخکې دلته یو داسو زموږ سره د نیو وینډو په دواړو کې یعنې د دغه فایل چې دی
دا هغه ستا چې کوم ډاکومنټ دی دا په یو بله وینډو کې اوپن سي. تا چې کوم اوپن کړی د دې سره سره ته ارینج آل باندې کلیک کړه. دلته تاته د ارینج د کا ستا سره څو فایل ته اوپن کړي وي دا ګرده ارینج آل باندې د دې ځای څخه راځي. اوس دا چې کوم موږ دې ارینج کړي دې ځای څخه ته کلوزولی سي مینیمایزولی سي آر که زه یې میکسیمایز کړم. اوس ارینج آل کې چې موږ کوم وخت کلیک کړو دلته لږ به زه دا مینیمایز کړم سوري دا به دغه کړم. اوس ګوره دا په دا انداز باندې که ته چیرې دا غواړې چې دا پر سایډ بای سایډ باندې کوم د دې ځای څخه راسه یو سایډ بای سایډ باندې کړو خان ډاکومنټ وغیره وغیره ته دې ځای څخه ته سایډ بای سایډ دا دغه راوستلی سي دا وینډو یې راوستلی سي. دا کوم چې ته سایډ بای سایډ راوستل غواړې د دې ځای څخه که چیرې زه دغه آف کوم دا اپشن بیا زه دې ځای باندې دواړه یعنی په یوه ایټ ا ټایم نه اوړي. زه به پر دې ډاکومنټ راځم دا لاندې بیولی سم پر دې ډاکومنټ به راځم دا لاندې بیولی سم. که چیرې دا اپشن اونې بیا په ایټ ا ټایم چې ته پر هر ډاکومنټ باندې ودرېږې دا دواړه اړوي. دا کار کوم کار کې دا هغه وخت تا ته په کار د راځي که چیرې ته دا یو ډاکومنټ د بل ډاکومنټ سره کمپیر کوې کمپیریژن یې کوې چې مثال په دې کې کوم غلطي ده په دې کې کوم غلطي ده یعنې د دواړه کمپیریژن کوې ته په هغه انداز باندې هم ته یوزولی سي. سینکرونایز سکرولینګ ریسیټ وینډو پوزیشن مقصد دا دی چې مثال دا یعنې ما اوس ته میکسیمایز کړه ته راسه په دې ځای څخه دلته مینیمایز یعنې پر هغه انداز باندې راوستلی سي. ویو سایډ بای سایډ څه اونې دا به بیا سایډ پر سایډ یې کمې نه وي. بل اپشن دی دلته زموږ سره د سپلیټ اپشن. سپلیټ اپشن بعض اوقات داسې وي چې ته دا خط مثال د دې دا خط چې دی دا لاندې لیکې ستا سره یا بل داسې اپشن وي چې ته دا یعنې نه آف کول نه غواړې ته راسه یو وینډو سپلیټ اپشن ته چې کوم وخت سپلیټ اپشن کې ستا د ماوس سره یو لیکي شروع سي. دا ستا چې کوم ماوس کرسر دی دا لیکي شروع سي. اوس دی تا ته وایي چې باید ته پر کوم ځای باندې سپلیټ کړې یو خبره ده زه پر دغه ځای باندې دروم ما سپلیټ کړي دا دغه چې کوم سایډ دی دا د وینډو دا سایډ دی دا پر دغه ځای ما ته درېږي دلته د دې ځای څخه زه دا کولی سم یعنې لاندې تللی سم خو دا پر دغه ځای ولاړې چې د څو پورې زه دلته رانسم او دلته لاندې لوړ نه کړم. دا ماته ویل دا بعض اوقات هلته کار کوي چې ته دغه دا پیراګراف چې دی پر سلمه صفحه باندې لیکې دی به پر دغه ځای باندې د سپلیټ کمانډ چې دی دا به پر دا ځای ولاړې. که زه سپلیټ کمانډ د دې ځای څخه یعنې راوستلی سم لاندې شاته کولی سم هرې خواته چې ته بیا یې ته د دې ځای څخه بیولی سې. که چیرې ته دا ریموو کول غواړې راسه په ریموو سپلیټ باندې کلیک کړه دا به آف سي. تر بعد زموږ سره سویچ ټو وینډوز زموږ سره چې دا کومې وینډوز اوپن دي دا وخت ما سره 3 ډاکومنټ خلاص دي د ترانسفر ډاکومنټ 1 ډاکومنټ 2. اوس که زه راسم د ډاکومنټ 1 چې دی دا د دې ځای څخه زه ډاکومنټ دولت سپیچ ته ځم ډایرکټ ما ته به د دولت سپیچ ته راسي او که زه غواړم چې ډاکومنټ 2 له ځم ډاکومنټ 2 له تللی سم دغه رنګه ته په خپلې مرضۍ باندې ښه یو ځای له تللی سي. بل اپشن دی زموږ سره د میکرو میکرو دا یو ډېر بهترینه بیسټ کمانډ دی. دا یو ډېر غټ ټاپک دی که چیرې اوس موږ سره اوس دا یو دی ویو میکرو که زه راسم په دې کې فلحال زموږ سره میکرو چې دا هغه یعنې ریکارډ سوې نه ده. که چیرې زه راسم د میکرو ریکارډینګ کوم میکرو ریکارډینګ مثال دا میکرو 1 ده زه به راسم دا بټن ده او یو خبره ده آسان میکرو ټو بټن دی که کیبورډ دی زه غواړم چې باید دا دی بټن که اوس ته دا اوپن کړې دی تا ته وایي دا میکرو ته یعنې نوم ورکوې هغه ستا خپله مقصد د دې ځای څخه ته دغه کولی سې. خو بهرحال ایډ چې زه کوم د دې ځای څخه دا سپریټر په نامه باندې سپریټر سو او سوري دا ریموو کړه ته به مرله میکرو راسي میکرو ته اوکې به کړم میکرو 1 8 اوکې. اوس موږ سره ګوره پر دلته کستی په دماغ کې دلته د زما د ماوس سره یو پیته هم زیات راغله. دا پیتې مقصد دا دی چې اوس دا وخت ستا کمپیوټر چې دی دا په ریکارډینګ یعنې دا ستا سکرین چې دی دا د ریکارډینګ په موډ کې دی. دا بعض اوقات داسې وي چې یو کمانډ زما بار بار په کار کېږي
بار بار کمانډ څخه مراد دا دی اوس راسم د دې ځای څخه یو بارډر یعنی یو ټیبل غواړم دا ټیبل ما بار بار په کار کیږي ته به انسرټ لراسم انسرټ کې خبر د ما ټیبل وای دا ټیبل ما بار بار په کار کیږي په دې ټیبل کې چې کوم مثال خان دی نه خان یا هر شي چې تایید کی دا ما بار بار په کار کیږي دا ما دې ځکه څخه مثال دا ټیبل ما مثال ولیکي دې ځکه سره سره زبراسم د پراسم سټاپ ریکارډینګ باندې به کلیک کوم دا ما سره به د مایکروچ دا به ریکارډز ان کې سبا تراله داستا خپل ټیبل چې دا تابع بیا په کار کې راولې چې دا ټیبل زبات کراولم تراسه د یو مایکرو باندې کلیک تاسو چې کوم مایکرو رن باندې کلیک دی به تاسو هغه ټیبل درکې یعنی د دې مقصد دا دی چې دا تاسو یو ستاچ یو بار بار یو آپشن ته استعمال یو بار بار کټ چې کوم ته کمانډ استعمال دا کمانډ ستاره په ایزی طریقه باندې دې ځای څخه میکرو استعمالولای شي د میکرو اوس د دې ځای څخه ته نور ریکارډ میکرو نو میکرو د دې ځای څخه جوړولای شي ار خصاصات یو میکرو ته جوړ کړي د دې ځای څخه ته په هغه میکرو کې رن کولای شي سټپ انټو بیا د بل پروګرام خلاصي البته ایډیټینګ کولای شي بل ته کوم شي چې چینج ته هغه کې چینجولای شي کریټ نو جوړولای شي ډیلیټ چې دی هغه ډیلیټ هي اور اورګنایز چې دی هغه بیا په دې کې مزید مثال دا اوس ګوره نور د کولای شي چینجینګ کې راوستل شي کوم ټمپلیټ استعمالای فایل وکړي خو بهرحال د دې شی مشتقچیر زیر نم کول غواړم میکرو نیو میکرو د نیو د کولای شي د دې ځای څخه خپل چینجز کې راوستل شي دلته ګوره زموږ سره په دا یعنی کویک لانچر کې زموږ سره یو شی د بل بټن زیاته سو نارمل میکرو نیو میکرو د مثال کې توګه زه د دې ځای څخه هم دا میکرو چې دا هغه زه خپل ډاکومنټ له راوړل شم دلته کوم سره چې سیو کمانډ دغه رنګ د زس په شارټ کټ کې زم میکرو هم چې دی هغه په شارټ کټ کې راوستل سم دا زم سره د میکرو دی کچیر تاسو د یو دغه د الحمدلله مایکروسافټ ورډ وپای ته ورسېدی ان شاء الله زبر دا ګرد مایکروسافټ ورډ بیا پریوزګي باندې ګرد زر راغونډوم او تاسو ته به پېښوم پر یوټیوب باندې مایکروسافټ ورډ بعد موږ ان شاء الله مایکروسافټ ایکسل شو کو چې د ګډ بهترین یعنی سافټویر دی که خدای کړل موږ پر هغه باندې کار کوو دا مایکروسافټ ورډ دی یو ټیب د مکمله او د دې در مخه مشتي هوم ټیب دا ګرد ټیبونه ویلو خو یو ریکوست امتیائی ریکوست دی چې مثال از موږ چینل سبسکرایب کی او دوستان ته تی زله اوایس چې هغه مې څه زده کړو کې او خپل انډوالان انوایټ کړم چینل ته دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان